تاسو به اورېدلی وي چې د فلانکي دویم سټیج کینسر دی، دریم سټیج کینسر دی. په کینسر کې دننه دا سټیج او دا ګریډ څه شی دي؟ په کینسر کې به تاسو دوه خبرې اورئ نن او ښه په ساده او په اسانو الفاظو کې. یو د سټیج، بل د ګریډ. دا ځان ته څیزونه دي. د سټیج فیصله به ایم آر آی کوي، دغه مشینان به کوي، جبکې د ګریډ فیصله به مایکروسکوپ کوي. د سټیج فیصله به ریډیولوژیسټ کوي او د ګریډ فیصله به پیتالوژیسټ کوي. دا طریقه د سټیجینګ د طریقې کار چا راویستی دی؟ دا په امریکې کې د ډاکټرانو یو ګروپ دی چې ورته ویلی شي امریکن جوینټ کمیټي آن کینسر. د هغوی دا ټول طریقې کار راویستی دی د سټیجینګ دپاره چې دا سټیج 1 کینسر دی، دا سټیج 2 کینسر دی، دا 3 دی او دا 4 دی. دغسې دا ګریډ 1 دی، دا ګریډ 2 دی، دا ګریډ 3 دی، دا ګریډ 4 دی. څلور سټیجونه دي او څلور ګریډونه دي. دا به نن تاسو اورئ. راځئ سټیجینګ د پیله د ګریډ کیسه ځان ته ده. ګریډ هیر گئی فلحال تاسو صرف سټیجینګ ته ګورئ. د سټیجینګ چې کوم طریقه کار دی هغې ته ویلی شي TNM سیسټم. د دې ټي څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی ټیومر یعنی رسولی. د ان مطلب دی نوډ. زموږ په جسم کې بلا نوډونه پراته دي. دا یو تاسو ته ما دا نظام ټول ویلی و. لیمفیټک سیسټم مې درته ویلی و. د انسان کې سره رګونه دي، شنه رګونه دي، د وینې والا او څه پکې دا رګونه دي په ټول جسم کې پراته دي. دې ته لیمفیټک ډاکټس ویلی شي. دا لیمفیټک سیسټم دی. د دې ځای نه د دې زړه نه چې کله وینه روانه شي، خپو ته یې وینه راړه، لاسونو ته یې وینه راړه، دغه وینه به اوس واپس ځي. نو چې کله دلته کې دا راورسېده نو دلته په دې لاره باندې د دې نه اوبه وځي، جسم ته اوبه وځي. دغه اوبه بیا د شنو رګونو کې راځي د لیمف په صورت کې. دغه ټولې اوبو ته لیمف ویلی شي. خو په دې لاره باندې دا اوبه بیا چیک کیږي. دلته ورته فوجیان ناست دي، چیک پوسټ پرتې دي. نو دغه چیک پوسټ ته ویلی شي لیمف نوډ یا لیمف. دا نوډ ټکی چې کوم دی دا دې ځای نه راوتی دی. په دې ځای کې هم نوډس پراته دي، په دې ترخونو کې هم نوډس پراته دي، په سټ کې هم نوډس پراته دي، په خېټه کې هم نوډس پراته دي، په دې څنګلو کې هم نوډس پراته دي. دا ټول جسم زمونږه د نوډز نه ډک دی او دا چیک پوسټ دي. نو دلته کې د ان څه مطلب دی؟ د ده مطلب دی دغه نوډ. او د دې ام څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی میټاسټیسس، چې د کینسر خور شوی خو نه دی چېرته. فار ایگزامپل که په کولمو کې کینسر لګېدلی دی نو دا ینې ته خو نه دی لاړ، یا د هډوکو ته خو نه دی لاړ، یا په سینې کې کینسر لګېدلی دی نو دا چېرته کې هډوکي ته خو نه دی لاړ. دې ته میټاسټیسس ویلی شي. د TNM سیسټم به په دې طریقه کوي چې تا دا کس چې کله په دې ایم آر آی کې سملي نو د ده به سکینز راشي، هلته به فلمونه راشي. دغه فلمونه به بیا چیک شي. په دغې کې به د ټیومر سایز معلوم شي چې به دا وړه رسولی ده او په ځای باندې ناسته ده. رسولی داسې معمولي شان غټه ده نو T1 ورته ویلی شي. رسولی لږه نوره غټه ده نو T2 ورته ویلی شي. رسولی لږه نوره هم غټه ده او په غوښه کې ننوتې هم ده نو T3 به ورته لیکي بیا. او که رسولی نورم غټه شوې ده او علاقه یې ټوله شلولې ده یعنی انویژن یې کړی دی نو بیا به ورته T4 لیکي. دغسې دغې رسولی که چېرته کې نوټ ته نه ده لاړه نو N0 او که چېرته کې نږدو نوټ ته لاړې دي، خلیې لاړې دي نو بیا به ورته N1 لیکي. لکه مثال کې طور پر موږ به ووایو چې په مزغو کې رسولی لګېدلې ده او د دغې نه څه خلیې دې نوټس ته راغلي دي. دا ورته نږدو نوټونه دي که نه. اوس دا نوټ خو ته نه ډېر لرې دی نو د نږدو نوټس څخه راغلي وي نو N1 به ورته لیکي. او که چېرې دې نوټس ته هم راغلي وي نو N2 ورسره لیکلی شي. او که دې ته هم راغلي دي، دې ته هم راغلي دي، دې ته هم راغلي دي نو بیا ورته N3 لیکلی شي. ام سره به څه چل کوو؟ ام ګوره که چېرې میټاسټیسس شوی دی نو ام نه دی شوی نو M0 او که چېرې شوی دی نو M1. خو دا M1 چې کوم دی دا به صرف په سټیج 4 کې کیږي. اوس د رسولی فیصله به څنګه کیږي چې دا سټیج 1 دی یا دا سټیج 2 دی یا دا 3 دی یا دا 4 دی؟ دا به داسې کیږي چې که چېرې دا رسولی وړه ده او نوټ ته نه ده راغلي، نوټس پکې هم نشته ده او میټاسټیسس هم نه دی شوی، یعنی دا کاته هم پکې نشته ده، دا کاته هم پکې نشته ده، صرف رسولی په ځای باندې ناسته ده او وړه ده نو دې ته به وایي سټیج 1. سټیج 2 به اوس څنګه ویل کیږي؟ که چیرې دا رسولی غټه شوې ده او په غوښه کې ننوتې ده، غوښه کې ننوتې ده او غټه شوې ده، یعنی T2 یا T3 دی، خو بیا هم پکې نوډز نشته، نوډ ته لاندې نه ده راغلي، نه پکې میټاسټیسس شوی دی، نو دې ته به بیا وایي سټیج 2.
ها سټیج 3 سره به څه چل کیږي که چیرې دا رسولۍ ډیره زیاته غټه شوې ده میټاسټیسس هم شوی دی او چېرته کې نږدو نوټ ته هم راغلي ده خو میټاسټیسس پکې نه دی شوی انویژن شوی دی خو میټاسټیسس نه دی شوی یعنی T4N1 نو دې ته به ویل شي سټیج 3 او سټیج 4 رسولۍ به څنګه وي یا سټیج 4 کینسر به څنګه وي چې کله په دې کې د M1 شمولیت وشي چې کله هم د M1 دا ټکی رالو نو بیا مه تاسو پاس N ته ګورئ مه T ته ګورئ بس بیا میټاسټیسس شوی دی کینسر په ټول جسم کې خور شوی دی او چې کینسر په ټول جسم کې خور شي نو بیا ورته سټیج 4 ویل شي دا د دې د سټیجینګ طریقې کار دی اوس به څه چل کیږي بھائی اوس به ځو ګریډینګ ته ریډیولوجسټ خو خپل کار وکړو که نه اوس به پیتالوجسټ څه چل کوي چې دته کله ووایي چې بھائی ستا سټیج 4 دی یا ستا سټیج 3 دی اوس د دې د مونږ ګریډ معلومول غواړو نو لحاظه تا ته به معمولي غوندې اپریشن کوو د دې نه به مونږ سیمپل راخلو د سیمپل یې ته نه راواخستو دغه سیمپل پیتالوجسټ وړو لیبارټرۍ کې کښېناستو اوس به دا معاینه کوي د دغې سیمپل د دغې رسولۍ دا به څنګه معاینه کوي دا به د دې خپلې خولیې سره یعنی د جسم خپله نارمل خولیه ده دام نارمل خولیه ده دام نارمل خولیه ده دام نارمل خولیه ده دغه کینسر سیلې وکتو او دا ورته محسوس شول دغه کینسر سیل کې دننه چې بھئی دا خو بالکل د دې نارمل خولیې غوندې ده ټوله یعنی د دې هغه ترقي چې کومه ده گروت یا ډیویژن چې کوم دی هغه هم سلو دی او په شکل کې هم دا بالکل د نارمل خولیې غوندې ده نو بیا به دې کینسر ته نوم ورکي چې دا څه شی دی دا ګریډ 1 کینسر دی یعنی شریفه رسولۍ ده دومره غوسناکه رسولۍ نه ده او که چیرې دته محسوس شول چې بھئی دا خولیه چې کومه ده د کینسر والا د دې دا شکل هم لږ غوندې بدل دی یعنی لږ شان معمولي غوندې انډیفرنشیټډ دی پورلی ډیفرنشیټډ دی او دې کې چې د ننه کم د تقسیم نظام دی مایټوټک اکټیویټي ده هغه هم لږ غوندې تیزه ده نو بیا به دې ته نوم ورکي چې دا څه شی دی دا ګریډ 2 کینسر دی او که چیرې دغه د رسولۍ والا دغه خولیه د دې نارمل خولیې سره وکتل او ویې چې بھئی د دې دا نظام خو څه ډېر زیات خراب دی په دې کې خو دننه د تقسیم نظام ډېر تیز دی دا خو ډېره تیزه تقسیمیږي نو بیا به دې ته نوم ورکي چې دا څه شی دی ګریډ 3 کینسر دی او که چیرې وکتو چې بھئی دا خولیه خو بالکل مختلفه ده د دنه دا خو مکمل انډیفرنشیټډ ده د دې خو هېڅ پته نه لګي چې دا خولیه د څه شي ده دا د مزغو ده که دا د زړه ده که دا د پیپړو ده یعنی انډیفرنشیټډ ده جسټ لایک سټیم سیل هغسې ده او دا خو ډېره زر زر تقسیمیږي دا خو هغه بریک نه اخلي نو بیا به دې ته نوم ورکي چې دا څه شی دی دا ګریډ 4 کینسر دی د ټولو نه خطرناکه او غوسناکه رسولۍ یا کینسر چې هغه ډېره زر پیلاویږي ډېره تیزه پیلاویږي انسان ترنه ډېر پریشانه کیږي علاج یې ډېر سخت دی چیلنجینګ دی هغه څه شی دی هغه ګریډ 4 دی نو دا فیصلې به پیتالوجسټ کوي په لیبارټرۍ کې دننه سیمپل یې راخستی دی د مریض نه بس دا به پکې اوس دننه ګریډونه ګوري اوس د علاج دپاره د ګریډ او د سټیج دا به دواړه ګوري چې بھئی ګریډ څه شی دی او سټیج څه شی دی فار ایگزامپل شریفه رسولۍ ده یعنی دومره خطرناکه نه ده ډېره سلو پیلاویږي بالکل زما د جسم د خولیو غوندې ده خو دلته سټیج 4 دی یعنی زما په ټول جسم کې خواره شوي ده سټیج 4 مطلب هغه زوړ سټیج ته لاړ شه کنه چې ټول جسم کې خواره شوي ده M1 پکې راغلی دی هلته خو رسولۍ خو شریفه ده کینسر خو دومره خطرناک نه دی سلو پیلاویږي خو بیا هم دومره ټیم یې اخستی دی چې په ټول جسم کې پیلاو شوی دی نو اوس د دې خپل علاج طریقې کار دی او که چیرې ګریډ 2 وي او دلته کې سټیج 2 وي نو بیا خپل طریقې کار دی او که ګریډ 3 وي او دلته سټیج 1 وي نو بیا خپل طریقې کار دی او که چیرې ګریډ 4 وي او دلته سټیج 1 وي 2 وي 3 وي 4 وي نو بیا خپل طریقې کار دی فار ایگزامپل که مونږ ووایو چې دا سټیج 1 کینسر دی او دلته ګریډ 4 کینسر دی یعنی ډېره خطرناکه رسولۍ ده خو په سټیج 1 کې ده یعنی بالکل په ځای باندې ولاړه ده چېرته کې خواره شوي راخواره شوي نه ده په یو ځای باندې ناسته ده خو دغه خولیې پکې خطرناکې دي زر تقسیمیږي نو دغه رسولۍ که په کینسر په اپریشن
باندې راویستل شي د دې ځای نه بیا به هم ډېر احتیاط ضروري وي، ریډیشن به پکار وي، کیموتراپي به پکار وي چې که مونږ دغه ځای خالي هم کړو یعنې د دې ځای نه رسولی ووته خو که 2-3 خولیې هم داسې څه پاتې شولې لږ شان نو بیا به هم دا چانس شته چې دا اخ رسولی واپس جوړه کی. ولې ځکه چې دا خولیې چې کومې وي دا ګریډ 4 خولیې وي، هغه ډېرې خطرناکې او بدماشي خولیې وي. نو دلته کې به بیا دغه مسله راځي. نو د دې چې کوم ټریټمنټ پلان دی یا کیموتراپي یا ډوزز چې کوم دی هغه ډېر سخت وي، ځکه چې دلته به د ریکرنس خیال به کوي چې هغه رسولی دوباره را نشي. خو که چیرې سټیج 4 شوی یو سټیج 4 یعنې کینسر په ټول جسم کې خور شوی دی یا بریسټ کینسر او دا اډوکو ته هم لاړ دی، بونز ته هم لاړ دی یا دا لیور ته هم لاړ دی، هلته کې هم د دې د خولیې رسېدلي دي. نو اوس د بریسټ د پاره خو به علاج وشي، بریسټ به کټ شي، کیموتراپي به وشي، ریډیوتراپي به وشي، خو دغه شی خو اډوکو ته هم رسېدلی دی که نه، لیور ته هم رسېدلی دی، یعنې ټول جسم کې خور شوی دی، میټاسټیسس پکې شوی دی، سټیج 4 دی. خو دلته کې که دا ګریډ 1 وي یعنې شریفه رسولی ده خو ټول جسم کې خوره شوي ده، نو دا ټریټمنټ به هم ډېر لانګ لاسټینګ وي، دا به ډېر وخت اخلي دا علاج او فل ریکوري به پکې هم نه کېږي ځکه چې په ټول جسم کې د کینسر خولیې تاویږي را تاویږي. نو چې کوم ټریټمنټ پلانز دي هغې دپاره دا سټیجنګ او دا ګریډنګ معلومول دا ډېر زیات ضروري دي. دا وه د سټیج او د ګریډ مسله. راځو به انشاءالله چې کوم د کینسر دپاره موډرن ټریټمنټ سټریټیجیز دي چې په هغې کې کارټي سیل تھراپي دی یا په هغې کې رشین ویکسین باندې تاسو ته ما یو لیکچر اخیستی و. ګوره دغه پوسټونه به اوس تاسو د مخې ته راځي. دا ما تاسو ته 8 میاشتې مخکې دغه لیکچر اخیستی و، انټیرومیکس ویکسین چې کوم دی رشین ساینټسټ په دې کې کار کولو. هغه پوسټونه اوس تاسو ته به آی هوپ سو چې په سوشل میډیا به راځي. انټیرومیکس ویکسین هغه ټرایلز په دې باندې شروع دي، نو دغه به انشاءالله بیا ډسکور کوو، یو ځل بیا الابوریټ کوو. تھینک یو ویری مچ.